ಅಲ್ಲಾದಿಶ್ ಅಂದ ಬಾರ ಅಂತ ತಜೇ ಅಲ್ಲಾದಿ ಶ್ಲಕ ಅಂದ ಬಾರಾನ್ ಕ್ರಿಯುಚಿದ ಜಲ್ಫಿಯ ಪೊರುಮೆ ಹೊರವ ಹುನರಿ ಆರಾನ್ ದ ಹರಿ ಜಬಿ ಹವಿ ಹುನರಿ ಆರಾನ್ ದ ಹರಿ ಜಬಿ ಹವಿ ದ ದರ್ದುನು ಹಾಲ್ ಪಸ್ತರ್ ಮುಖಿ ಬಯಾನ್ ಅವಜ ತರ್ದೇ ಹದ ಬೇವಸೆ ಮಲ್ಗರು ಜ ತರ್ದೇ ಹದ ಬೇವಸೆ ಮಲ್ಗರು ಚಿತ್ತು ಖಬರು ಕ್ರಿಮಾದ ಜಾನ್ مزدور سڑے بخام خام مزدور پیدا کوي مزدور سڑے مزدور سڑے بخام خام مزدور پیدا کوي بچول به یو دوه روټي ضرور پیدا کوي او یارانو د کابل د مینې د امتحان نه دا یارانو د کابل د مینې د امتحان نه دا چې دا په دې بارودو کې انګور پیدا کوي او بچیا د حالات یو سپیړې ته دی نسم امید لرم چې تا کې بشور پیدا شي ڈاکٹر صاحب محترمہ شیر الدی غزل دے بلکہ چی داچا ویل چی ہر رنگ خیالات پکی راضی داچا ویل چی ہر رنگ خیالات پکی راضی اکثر چی غزل لکم دا امیرات پکی راضی چی ستا دا خلی جو ٹو بم اسکلی دی جانا نا اس کلی تا چی اوبر راضی ٹول شاد پکی راضی چی ستا دا خلی جو ٹو بم اسکلی دی جانا نا اس کلی تا چی اوبر راضی ٹول شاد پکی راضی چی ما دا پی خور نا تر نگرار پوری راوڑل بنگڑی دی مالی دور خوامات پکی راضی ڈاکٹر صاحب شیرونه دي چې سترګې دې نه پټوي ما دې په توکل نه نیسی سترګې دې نه پټوي ما دې په توکل نه نیسی زما لمن دې څوک دومره مکمل نه نیسی او جی دې سپینګیرې دې حاجی صاحب دې را دې خوې کا نه د نوخ لدې دې لاسو کې بوتل نه نیسی مننه جی دې سپینګیرې دې حاجی صاحب دې را دې خوې کا نه د نوخ لدې دې لاسو کې بوتل نه نیسی او یو دی خوری بل دی نیسی مولا دا سی ویل سوار لسکلن دا روجه دی مسلسل واه واه منو نو زدی دا مخ دا کشمیر زمکا بانده خلا نگده ما زدی دا مخ دا کشمیر زمکا بانده خلا نگده ما تا دی دا زلف فوش تا وای چه کابل نیسی ڈاکٹر صاحب دا غزل دبتا ڈالی چی لکا زما چی دی یاران و جناب دا دسیمی چا گلاب لی دلی نوی گلاب دا دسیمی چی می جانان و رکیب دوان را روان ولی دل نو حالا پویشم چی سواب و مزاب دا دسیمی چون دی می وچی رنگ می زیر زرم کباب کباب دی تبلا سب سی خرابی خراب دا دسیمی او د یار د خلی جو ته په شکل او مسکلی نو بیا می سوز راغې چې بالکل شراب د دسیم په دې خبره می خاموش چې ناراض نه شي او ځینې ځینې سوالونو جواب دغه ارشاد ډاکټر صاحب وایي چې زړه خو د یو چا ملکیت ته چوپ توبو باسا زړه خو د یو چا ملکیت ته چوپ توبو باسا طالب سنگ په کې زید در کړم سمون نشی کېده او د خدای کتاب کې زده یو او ته د بل په نومې های های زمون د قسمتونو تړون نشي کې وا او ستا اهمیت دوم رده ته یې اندازه لګوا ته نسای بي د سان ژوندون نشي کې ډیر ډیر مینشتا یاران شته دی شهرت شته دی عزت شته دی بس د یو دولت کمی دی نور پوره نواب یم او څنګه چې زه د خپلې مور نیازبین بچی یم دغسې دا خاوره زما ده زه د دې خاورې ګلاب یم او داسې راله زړه هغې ظالمې دردولی دی روغ د لیونی منصور کافر جانان کتاب یم دغه څو ټپې د ډاکټر نقیب مومند صاحب په غوښتنه باندې هم دوی ته ډالی چې زما د سر په کار دی یاره یا ډېرې پیسې خدا اندوانو سره وینا ما درته وې کابل ته مزه مڼې خوږې دی ما بهې رکھے میاں